پخوانی ولسمشر حمید کرزی او زلبیا په افغانستان کې د نجونو پر زده کړو ټینګار کړی دی. نوموړي تهران کې د اسلامي یووالي 23مې غونډې ته د آنلاین وینا پر مهال د علم او زده کړو پر ارزښت خبرې کړي دي. هغه د خپلو خبرو پر دوام ویلي چې علم زده کړه د یوې ټولنې لپاره اړینه ده چې پر وینا یې د پرمختګ دروازې پرانیزي. پخواني ولسمشر حامد کرزي د غراس ټینګار کړی چې د نړۍ روان پرمختګ ټول د علم پورې تړاو لري. خواهران برادران، موضوع سومی که به عنوان یک ارزش دارای اهمیت حیاتی می باشد تعلیم و آموزش است. علم و دانش گذشته از این که در ذات خود برای جامعه انسانی حیاتی دانسته می شد، از جهات گوناگون مورد تأکید دین و پیشوایان دینی ما نیز قرار دارد و بر این مبنا می توان گفت علم به انسان و زندگی انسانی شکو و رونق بخشیده مسیر حرکت و تکامل جامعه انسانی را تعیین می کند. ښاغلي حمید کرزي په دغو خبرو کې ټینګار کړی چې که زده کړې او علم نه وي، آن لومړنۍ ستونزې هم حل کېدی نشي او د ابتدایي او باعزته ژوند تیرولو مجال هم له لاسه ورکول کېږي. و همه بر این امر واقف و موافق باشیم که بدون علوم روز توان حل مشکلات اولیه در عرصه‌های مختلف زندگی را نخواهیم داشت و مجال زندگی ابتدایی و آبرومندانه برای ما باقی نخواهند ماند. چه رسد به این که بتوانیم سهم و نقش ارزندهی در آبادی و شکوفایی کشور خود یا جهان داشته باشیم. هغه په افغانستان کې د زده کړو په ځانګړې توګه د نجونو د زده کړو د ملاتړ له امله له نړیوالو بنسټونو څخه مننه کړې ده. جا دارد از موضع‌گیری کشورهای اسلامی، سازمان همکاری اسلامی و سایر مراجع و مراکز بزرگ جهان اسلام در حمایت از آموزش همگانی برای مردم افغانستان و خصوص آموزش دختران سپاس و قدردانی نمایم. امیدوارم تا تحقق این خواست حیاتی و دستیابی مردم افغانستان به این هدف متعالی این حمایت ادامه یابد. دا په داسې حال کې ده چې د دریو کلونو په تیریدو سره لا هم له شپږم ټولګي پورته نجونو ته افغانستان کې د زده کړو لپاره اجازه نه ده ورکړل شوې. هغه څه چې اسلامي عمارت یې په تړاو تل وایي چې په دغه برخه کار روان دی.